دا سړی په وړه خبره باندې چې سلورو بچو مور سیبا الاله الاله د سټیم کلو په کوم ځای کې کړه باچا ته هلته دی کور کې او سکونه نه سکونه چې کله به وشو شنو بیا بس بیا مې الاله کړه اغه نه مونږه غا الی قتل چوری چې کم دنو ریکور کړل چې په کوم باندې خپل خزر به درد سره وجلې و دا دوه اړې دي لمه بس تیر اغست یوه دي په سبق باندې لګیا کړو او دا یو لکه بیا ځانګو ته واچو او دا بل ولا چې دا به نه خوځي او تا خپل لا لو کړه پکور کې به بیلې نو لبه ته غټي دا ډېر خپل نازکه رښتې دي بسم الله الرحمن الرحیم د ودونو سیزن شروع دی په تیر شوی وخت کې مې دوه ودونو ته د تګ یو موقع رااله خلک نازولي و ډېر نږدې و حالانکه ودون له ډېر کم ځم لاړم هغه روټې ته مې کتل او دنیا ته مې کتل د واده هلک له مبارکي ورکړه بیا مې پلار ته وویل چې دا دې سینګ وکړو ما ته یې غږ مه کوه صاحبا د ځمکو نه پکې خلاص شو نن سبا صاحب واده کول هم ډېر ګران کار دی د اڼې مڼې نه به د اخلاص کې سر او دغه مبارکۍ چې تا اخلي نو په مبارکۍ دوه سکنډه هم نه لګي خو صاحبه چې کوم سړی تا نه د مبارکۍ لي هسې دړنه تپوس کا ویسونه دې پکې ورکړې لکهو ته خپې خبره رسي صاحبه دې سړی خپله ښځه مړه کړه هسې سوچ کوم چې یو سړی ښځه کوي د هغې نه مخکې په هغه څه سیزونه نه ګاڼه کوي دا تړون د خوشحالۍ وي دا د محبت وي دا د بل سړي شهزادګۍ چې ستا کور له او ستا اړله راځي صاحبه نو په دې کې ډېر سیزونه ملوث وي دود دستور دی او بیا دا یو ډېر ښکلې او پاکیزه رشته وي دا بیبي چې کله ستا کور ته راشي نو دا شهزادګۍ بیا مورکۍ شي دې له خدای یو مقام ورکړي د بچو مور شي صاحبه دغه ښځه ستا منیجر هم ده په دې کور کې او ستا اډمنسټریټیو ټول سیستم هم دا چلی صاحبه ته خو د بهر راشي خو د کور نظام چلول هم دومره ګران دی چې تاڼې د مهارن نه تپوس وکړه چې د سیر سو پخیږي نه به خوبي او نه به آرامي همدغه شان په کور کې دغه ښځه دغه شهزادګۍ د کور ټول اډمنسټریشن چلی دا سړی په یو وړه خبره باندې چې څلورو بچو مور صاحبه الاله اعجاز خان یو جهان مننه ډېر شکریہ تاسو چې په کومه سوکه یقینا چې دلته کې پراتګ به هم ستاسو ډېر ستړي او دلته کې رالی دا ټوله دنیا او دا ټول جرمونه ستاسو مخامخ تیریږي د یو سړي چاړه یو ښځې لري چې څلورو بچو مور ده هر یو سړی خپل عدالت لګی ټیک تا یا بشک یا بنور سره خبرې اړه که تړون ناراضي نو لار هم تم شریعت خولې ده خو صاحب آسان کارداري چاړه راواخله او خرابت پورس اعجاز خان سب ویل غواړي جبل خو مبارکي در کوم چې سړی خو ګیر کړه کړه خو متواج ولې مشرې ته بس وای جی بسم الله الرحمن الرحیم یو جهان مننه چې تاسو رالې دې پروګرام ته دا خو په چې ګیر 2023 باندې یو واقعي رپورت شو زمون تانه رستم تانه ته چې دغه سه هغه کې دغه مختلي رور چې کوم نن رپورت کړو چې زما اوخه دی مېرا او هغه خپل خزه چې زما خور ده دغه مره هغه قتل کړی ده او قتل کړی هم داسې ده چې هغه په 40 سره الاله کړی ده ډیر به د 10 سره قتل کړی ده زبحه ده نو هغه باندې بیا هغه چې کله مونږه ای په یال لاج کو پاغي واقع باندې زمون ار پی او سه مردان ډی پی او سه مردان چې کوم سخت نوټس واغستو هغه وی چیر ده خو ډیر زیات ظلم شوی ولې چې داغه نه وړ وړ ما شوبان چې کوم نه پاتې شو او د کور مسله و غریلو نه چاخي نو په هغه باندې هغه نوټس واغستو مونږ ته چې کوم نه نو زمون یو ټیم جوړ شو زما د نگرانې دلان چې باقي مصر فضل شیر خان ډی سپی رولر اس چو رستم مراد خان او د بلای زیارت ګل خان او سره دیگر کسان چې کم دینو شامل شو اغه مونږه د دې مجرم تکل شروع کو زکه چې اغه ماشومه ډیر به د رسره قتل شي او وړو وړو ماشومانو نو احساس هم چیر دا ملزم گرفتار شي او دا چې کم دینو قانون کټری ته راشي چې 6 غنټو کې دنه دنه اغه قاتل صفا قاتل چې کم دغه شوهرو خاوندو اغه مونږ گرفتار ک اغه مونږه اغه علي قتل چوری چې کم دینو ریکور کړل چې په کوم باندې خپل خزه به درد سره وجلی و نو اغه تاسو د وړاندې د ان شاء الله قانون عدالت ته پیښ کو او چې څه قانوني پروسه به مونږ کوم کړو نه څه کوي په خپل اعتراف کې دا د شي غریلو نه چاقي ده د خدو د خوند په مابین کې چې کم دینو غریلو نه چاقي ده د سلور زامون چې پای کې درې ماشومان دي
او د ټول نغټ خبر دا چې د دو میاشي او ماشوم د دو میاشي او ماشوم چې کوم ځان نه پاتې شو د غریب نه چاخه په بنیاد باندې کوم دینو دا خزه قطر کړه. حالانکه نور ډېر لاري په کار شي ډیورس کړي وي لاري جدا کړي وي او د چې کوم دینو هغه لاري اختیار کړه د ظلم او صفاکي هغه لاري اختیار کړه خپل خزه چې کوم په چاړې سره زبح کړه. یو خري تاسو اجازه من تاسو نه کوم تاسو ډېر سرویس کو په خوا بچي دا ملزم دا سراغ او دا یو قبي حرکت پې کړو خبرې به نه کېده اوس ما خپل ذاتی مشاهده تاسو سره شریکوم اکثر په خندار راشي پات کړو کې چې دا سیدی دا تاسو ولې په دې خوراک کې سنجرود ورکې په خوشاله شو کې څنګه چلیږي یره مؤشر ډېر ظالم شبر چې کوم سړی داسې حد ته ورسي چې اغه یو خپل کور ودان سره مطلب د بچو مور وی او دا غي د کور حفاظت کی د بچو حفاظت کی او غدا سی بے درد سره او صفاکه سره قتل کی نو غا آی تھنک چې دا غنه بس ده به شي نه حد تر به شي حد تر سي دل بالکل جی بالکل ډیر ډیر مهرباني اجازه خان ستاسو ستاسو ټیم موږ ډیر زیات مشکور یو و اسپیشلی ونه شي د کمیټه اهلکار راشي زیات ورسي او زموږ انسانان چې کړي لیون توپ تو ورسي نو دا غي علاج صرف او صرف قانون سره ده ز شکر دی او زنګینت کړي خوستا چلاستي وګورځي ډیر مودو شو چې دا هم مون لري چوډر بدرنګې پانسی کا قدر مونږ وړغوند کې دما حسب دستور اخلو او داغه نه پس په ملزم سره کوي سو خبره. ګارډن سيټي جي ټي روډ په خبر ایر یونیورسيټي ازاخیل ډرایو پورت سره نږدې د خیبر پختونخوا حکومت نه منزور شوه د نوی دوار ټول سہولتونه په یو ځای جماعت سکول هسپتال کمیونټي سنټر پلی ایریا فیملی پارک جدید سیکورٹی سسٹم د معلوماتو د پارا رابطو کې کنیکٹ مارکیټینګ پرائیویټ لیمیټډ موبایل نمبر 0334886603 د خپل کو شروعات صرف د 1500 روپو نو. اسوتیا ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے اور بہترین سفیدی. اسوتیا ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری. درور سلور بچی یو شپک کالا سلور نیم دونیم او خیرینه کاکه د دو میاشتو اسه سوچ کوم چې زه تا غدری سره خو بسنه سو کی خو دې سلورم سره بسکی دا د دو میاشو ماشوم سه ودا داسی چې سوای د مور داسوک نشي قلارو دې ته د بلازی مواری وی یو سړی چې چاړو چتای او د وړو مور علی علی نو په خپل سوچ کوي چې د سوچ او فکر معیار څه دې څنګه یارا شکر څنګه لوالي الحمدللہ خیر ہے شکر پسوبا سے بس دک دو میں اشتا کا کہہ رہا تھا جوڑیا تھا روش تو وہ نہ تیروم نہ سر نور پدے کٹ کے مائے خیر دے دے بغٹ سی کنا بیا جا پہلا رنی سزا کنا مونگا تانا سگواڑو اے دے اسی سمون راضی نو خالے خزا پوری دے بچی بدے وہ تپری خزا دو ساتا دگا میں ورتبی کنا چھ داولو کی لویشی دادو والا دی یو دل خوش نو بیا ځا خپل لارو کا دا کور مې ولې ونی سو په کرای باندې پای کې مدوی مرز وا مې لګو دوه ټیم خواله چې دا کور هم میاش برابر شي روړ دې ایسره بم خبرو کو ټوله خبره به کلیر شي ګو مرکو کې امکان نه کېدو بس دې کې سنه چایې ده سیبا یو تاسو نه کوم بچا دا دار سوچ څنګه او کچرا علاج به دغه یو چې حلال کما یاره سوچ مې نه وکړي ایس سوچ مې نه وکړي خدای ته اوسم د دغه راځي سوچ مې نه وکړي او بس دا سی خبره منس کې دی وکړه دا چې بس پاغه کې زما بیا چې دی دماغ کارونه کو پګي نو علاله سره څنګه تا ته سکون ملو شو حالات پسټ شي نو بس خراب بشي کسټ پشي حالات د الله په لاس کې دي استاد لاس کې چاړو وا زما لاس کې چاړو بس او چالي نو چاړو خو پرې کول کین نو څنګه د الله لکړه ولې او تړل لاس چلو سره کو نه نه بس ما لومبه چونی سره هغه به وښه شو نه سنگا بیوش شوا بس را پریو تا بیوش شوا نن سنگا بیوش شوا چې سټ تا بواله ټکولی نه ټکولی مینه دا وزیدا سی خبرو کړل چې بس هغه دم پس ما مره صبر ونه شو او دا ولو کې زوی مې دغل ته کټ کې وشتو چې بس دا وړه دې سنبال کاو ته بس زما زما رو ترنګ کچ بس زما دا لاله دې سټیم کړو پکم ځکه کړه باچا دغل ته دې کور کې ها او سکون نه سکون ها چې کله بیوش شونو بیا بس بیا مهلا لکړه
نه دا پرده چرا وری داسې چرګو په شان لاله کې یاره خپل تر لوم می او زپ ډیر زیات مینه می وسره ډیر زیات مینه می وسره اوس په سیخه په اوس په سیخه خپګان په خپګان سه کی په خپل لاله می وړو سره بسکه بس والا الله پیدا کړی الله به ساتي بس هغه سم چې دی غاړه نه کې هون چلا له کړه وته ولاړ وکنه مس بیا تلاړ نه نه سم دا واړم می چې پاک لا جامې می ته بدل کړی دا وړو کې زبه می پاک کو او خدا واړو نو کنه کړی چې دا واخ دا کار کو دا واړم می سیټ ته چې دی دا کړو هغه ته پته نه و دا واړم می انګیج کړو ځان نه دی دا دوه واړې دی لمه بس 13 اگست دی په سبق باندې لګیا کړو او دا یو لکه بیا ځانګو ته واچو او دا بل ولا چې دا به نه خوځي دا او تا خپل لا لا وکړه عمر دې سونه دی 32 سال زما پروګرامونه ګوري ها ګورم نو بیا بس ما چې خري ته پوز نه کوم څه خپل مانتي اشتا بل کې سشتا بړې سین هوایا په اړه هم صحیح واس سویل غوړ استغفار وکړه استغفار وړ ډېر کو غلی نه ا دې کوم خودی وشنيشتا او نشتا نو سو ویر غوړ پړې سې دی وخیر سه جمله کوي بیا دا پروگرام ختمي بس زدا وې ما چې کمی خزي شې داسې کوي نو لکه زمونږه پښتو معاشره ده ا یې سره داسې کول پکاره دي ا طلاق چې دا حل نه دی خبره لکه زبر طلاق ورکم دا خزو بیا بل زیه او زبر چې دا لکه دا کم دستور دی ز پښتون یم پختون نور یما نن پاله لخ کاری ز پختون د پختون نور نور یما نډو بیگا مونه پټه یما دا د علالی دا خبر خوته خوره دا خوره د افسوس خبر د باچا دا سموای ها بس سم خپم یما دا جهل خبر دی خب زما دوله هم تعلیم نه انټر میکړه او دا غیم چې دی بیو سوار لسم پاس وا ها او زما اف اس سی دا ها ډېر کمپرمایز بم کوم بس اخر خدای حل نو خا بچا یو خبر کړه ها علي دا نه و زپ خپم غلطه ها زپ غلطه مو وسم ز فدای دغه محله کا هغه تم مینا ډیر کړو ها ټیک ته بچا الا الا افدر کا بس یو خبر آو بیا د خبرونه سر ترسي جهل زمنګ په بدن کې دا شي چولې لکه دا وینا لا خبره بتا سوري دري وسبا ز د خلکو په بیغور د تندرو لګي زب الا لس جواب ورکوم ها زبا قبر کیسه جواب ورکوم د کائنات قتل سړی کوي ویره دا به کم خوچستا پیغور اترانی شي زمنګ دا کړو وړو دا زمنګ خپل نی په معاشره کې څه چلیږي هغه زمنګ جوړخ کوي دا څه چې څنګه دا سه جوړم یقینا چې په دې کې د معاشره د ډیر خلکو لاس ته نزا غټول مرګر تا وایم چې سړی خزه طلاق کې دا سه پیغور نه دی هغه خپل لار ور کړی او بیزت لار ور کړا خوره کېتا چې بل تلاړ شي صاحب په دې پښتو کې څه سيزونه پختونه دا دا یو جاهلیت ده د یو داسې خزمړه کا چادر بچو مور دا صاحب دې په هر ځای کې پاتې دي دې په دود دستور کې په اسلام کې په شریعت کې په جو کې پارس چیز کې پاتې دي او هغه په غور کمنګ داسې خلکو تکو نو موږ د خپل ځان ته وګورو که صاحب سبا موږ سره داسې وشي نو نه دا پکا یو اخري خبر را یاد شوم چې کوم ضروری ده او هغه دا چې خويند هم زه دا گزارش کوم چې کم خاون تاسو سره خدای پاک تړلې دی غستا د جون مرګره دي کدرې تیزیو کی نو سره ورمه هم ته یوسا ځکه چې دا گاډي چلول دي پکور کې د خزو تر او د خاون ترمنځ کله هم د ګټه او د بیلات خبرې نه کیږي پکور کې به بیلې نو الله به ته ګټه دا ډېر خپل نازکه رښتې دي دا به سړې ګټي هلا چې تکله وبېلې ډېره ډېره مهرباني سر شکریہ سر